बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 10 क्लास में से एक्सरसाइज 2.1 अगम शुरू करी दे पाए के सवाल नंबर 4 दे determine whether the following quadratic equation have real roots and if so find the roots. إذا لاندې چې کوم quadratic equation درکړي دي د دې دا roots real دي او کنه نو دا معلوم کې پس به معلومو په quadratic equation نو دا چې د ریل روټس موږ کوم روټس ته وایو چې کله موږ سره ډسکریمنټ موږ سره د زیرو برابر وي یا زیرو نه سیوا د موږ به هغه روټس ریل وي موږ سره خو چېرته نیګیټیو نمبر وي یا ډسکریمنټ موږ سره د نیګیټیو نمبر برابر وي نو هغه روټس موږ سره ریل نه دی او موږ به معلوموو هم نه راځئ چې موږ اوس نور مخکې سالو کړو Part number 1 moves the x square plus 5x plus pi is equal to 0. The day bamgaus down given culico x square plus pi x plus pi is equal to 0. Damga padaculico required ki bamga ulico to check for real roots. Nga real roots malumo. Nga ulico to check for real roots. Solution ki bemgos halka we have the given chekam swal da bamga uliku dubara x square plus pi x plus pi is equal to 0. The given swal mung dubara uliku da bamgos compare ka with standard quadratic equation aga bamga musaredi ax square comparing it with agam sari the standard quadratic equation ax square plus bx plus c is equal to 0. Dam sara this sari be compare ko the equation chikam number dim sara a pazema sari shu we get number tawdi ko we get a pazema sari 1 a is equal to 1 b is equal to plus pi c is equal to plus pi دا مونږ سره هغه نمبر دی مونږ به اوس ډسکریمننټ چې کله مونږ سره دی ډسکریمننټ هغه مونږ سره دی بی سکویر ماینس 4ac بی سکویر ماینس 4ac لومبی به مونږ ډسکریمننټ معلوموو نو مونږ چې کوم نمبر راکړي دي دا اے بی سی دا به موږ اوس په دې کې پټ کوو ډسکریمننټ فارمولا کې موږ به ولیکو ډسکریمننټ موږ شارټ کټ لیکو ډسکریمننټ بي په ځای ما سره دی 5 په بي سکویر دی په 5 هم سکویر والا ماینس 4 د فارمولې ایم د فارمولې اے په ځای ما سره دی 1 د سی په ځای ما سره دی 5 discriminant is equal to 5 letting square value راځي 25 minus 4 1 are 4 4 5 are 20 discriminant is equal to سره برابر شو د 5 خو 5 مونږ سره یو unequal and دا مونږ سره روټس دی real roots are real and unequal and irrational دا مونږ سره یو پرفیکټ سکویر دیم نه خو دا مونږ سره یو پازیټیو نمبر رالو نو په دې وجه مونږ سره ریل روټس دی unequal هم دی او irrational هم دی دا مونږ سره یو پرفیکټ سکویر نه دی نو د دې د وجې مونږ سره irrational دی
دا به موږ اوس ویریفای کوو په کوادریټک فارموله موږ یې اوس چک کوو. هغه موږ سره د کوادریټک ویریفای quadratic formula موږ سره دا x is equal to minus b plus or minus under root b square minus 4ac whole divided by 2a. دې کې به موږ اوس دا نمبر فوټ کوو. هغه موږ ته پته ده د a په ځای چې کوم نمبر دی. موږ به ولیکو x is equal to minus د b په ځای هلته ما سره 5 دی، موږ به 5 فوټ کوو پلس آر ماینس انډر روټ بی په ځای بیا ما سره 5 دی، د 5 سکویر به والو ماینس 4 د فارمولې د ا په ځای بیا ما سره 1 دی، د سی په ځای ما سره بیا 5 دی هول ډیوایډ بای 2 ا په ځای ما سره 1 دی. نو x is equal to minus 5 plus or minus under root 5 له چې سکویر راځي 25 موږ سره راځي 4 1 are 4 4 5 are 20 موږ سره 20 راځو موږ سره هول ډیوایډ بای 2 بیا x is equal to minus 5 plus or minus موږ سره راځي pi under root 5 divided by 2. نو یو موږ سره راغلی دا موږ سره یو دا روټس چې کوم راغلی دا موږ سره unequal دی. unequal roots are unequal and real. Roots are unequal and real. ریل هم دی. نو موږ چک کوو موږ ته پته ولګېده چې دا روټس او دغه روټس موږ سره ریل دی ان ایکول هم دی خو موږ سره یو پرفیکټ سکویر نه دی. د دې د وجې به دا موږ سره په ریل کې به موږ سره کم نمبر شي موږ سره به ایرریشنل شي. نو موږ ته پته ولګېده یو جواب یې موږ ته راوړی x is equal to minus 5 plus under root 5 divided by 2 یو موږ سره راوړی x is equal to minus 5 minus under root 5 divided by 2. نو موږ ته دې نه پته ولګېده چې دا روټس موږ ته معلوم شو. موږ چک کړه چې دا ریل دی او که نه دی.